قدرمن کتن کو السلام علیکم ستا سرور فضل کریم هم کتن کو د کوهات په زړه روډ غاخي کې موجود یو روډ حالت تاسو ولې درو چې کوم خراب ته خراب نه ده خو بلکې خالی روډ پروت ده نن درې مورز ده چې دا روډ بند ده اور سرا ټنل چې کوم ده بند شوی ده او ټنل نه پس چې کوم غاخي روډ یو اورز تک لاو کړی شو به اورز نه پس دا هم بند کړی شو سورز خو په دې باندې زیات تر شو خو چون کې خلکو ته دا معلومه شو چې روډونه مخته بند دي تګ اسې فضل جوړیږي او زحمت وته ملويږي نو غې نه پس نن درې مورز باندې تاسو ګوره چې روډ چې کوم ده هغه بالکل خالی ده ګاډی نشته خو برا چې کوم بر ټاپ ته د دې غاخي په غې باندې د ټینکرې شوې مال والا گاڑی شو دغه شان نور سامان رون کی چې کوم گاڑی دی هغه ولاړ دی هغه ته مختد تلو اجازه نه ورکوي هم دا شان چې کوم دا موټر سایکل تاسو ګوره یا رشکی ګوره یا سوزا کنه چې کوم دی دا نږدې کلو ول دی کغه کو هر طرف ته دی او کغه خین اخ طرف ته چې کوم کلی کی کلی دی دا غوی چې کوم خلک دی هغه کوم تګر تک گئی صرف دوه لپاره اجازه شته دی باقی نور نه مسافر گاډو ته اجازه شته دی او نه نور گاډو ته اجازه شته دی دا شان دا روډ شو اور سره ټنل شو اوس پرې سرکاري موقف یا ځلی موقف نه راغلی چې سورځ به بند وي خو نن درېم ورځ چې بند دی مخته به پته نه لګي چې دا به دوه درې ځې نور هم بند وي یا به کلاویږي خو دلته چې موږ کوم ګاډي ولاړ دي غټ ګاډي چې ولاړ دي یا مسافر چې کوم راتلو هغوی سره موږ خبرې ترې وشوې هغوی ته سخت مشکلات رامخته شوي دي زیاتره خلک دا شان دي چې هغوی بهر روان دي ایرپورټ ته ځان رسوي خو هغوی ته روډ باندې اجازه نه ورکوي نو بیا هغوی د سفر نه پاتې کیږي همدا شان بیماران هم پکې شته دي چې هغه ایمرجنسی کې راشي هغوی ته هم مخته د تګ اجازه نشته دی دا شان خلک شته دي چې پکې ډپټینو ته ځي هلته کې نورو ضلعو کې یا د هغوی څه نور څه ضرورتونه وي هغوی ته ځي خو هغوی ته اجازه نشته صرف یو د پنډی کوهات نه تر پنډی روډ چې کوم دی هغه کلاو دی دا سفر چې کوم دی دا ډېر ستر پریوزي ځکه چې اول به تک ځې پنډی ته ځې کوهات نه بیا و پنډی نه راتاویږي موټروی باندې به راځې پېښور ته به راځې نو دا تقریبا څلور پنځه ګنټې خو پنډی رسې سفر دی او بیا درې څلور ګنټې هلته سفر دی نو اوه اته ګنټو ته دا سفر رسي روډ بند دی مونږ چې کوم کتونکي دي دوی ته مونږ وخت په وخت دا اپډیټ ورکوو چې دوی دې کوشش وکړي چې تر څو پرې باقاعده سرکاري اعلان نه وي شوی د روډ کولایتو تر هغې پرې د دوی سفر مه کوي ځکه چې مخته لارې بندې دي بیا به ورته تکلیف جوړیږي او همداه شان حالات هم دغه شان دي چې نن سبا بیا په لارو کې مسلې جوړیږي نورې مسلې ورته جوړیږي نو هغې نه ښه دا دی چې په کورونو کې د کینی د دې انتظار د کوي چې کله روډ کولاو شي د هغې نه پس د هغوی چې کوم ضرورتونه دي بیا د هغې لپاره دې لاړ شي زه به کوشش دا کوم چې وار په وار به تاسو خپلو ملګرو ته خپلو کتونکو ته د اپډیټ ورکوم خو یوه خواته نه کوم چې زمونږ کوم دا ویډیو دی خپلو ملګرو سره ضرور شریکوئ چې هغوی ته دا پیغام رسي چې ورته پته لګي چې کوهات روډ چې کوم دی دا بند دی که د جنوبي اضلاع ضلع زیادې کم هنګو کو هاټ کرګ او رگزی شو کرم ضلع شوه ډی خان بنو لګي ټانک دې طرف نه چې سوره هم ګاډي رځي دا ټول په دغې روډ باندې بند دي بلکې ټول روډ بند شوی دی ټرنل بند دی او ورسره زوړ غاخي روډ چې کوم دی بند دی تاسو ګورئ چې بالکل روډ نن سنسان دی اس قسمه ټرافیک په دې روډ باندې نشته دی وجه هم دغه دی چې خلکو ته دا معلومه شوه چې روډ لا بند دی سفر به ور باندې نه کوو موږ به تاسو سره وار په وار باندې وخت په وخت باندې دا چې کوم تازه ترین صورت حال راځي او په شریکوو زمونږ ویډیو فالو کړئ مخته ملګرو سره لایک کړئ کمنټس فروم یې وکړئ مخته ملګرو سره شیر کړئ موږ به تاسو سره وار په وار وخت په وخت د کوهات د روډونو نوی اپډیټ شریکوو ډیره مننه د الله په مان